white. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. زم ساسو ساسو مرګري اماد احمد سوالوال تاسو خدمت کې حاضر دي. نن راغلي میډیا ورته او سامسنګ کې الټرا S23 راغلي دي او سره په سکرین باندې شو کوم نه چې د موږ کوم ویډیو د میډیا ورت کې دا او دا S23 راغلي د تاسو مخامخ دي او د دې د موبایل سره شو کوم نه چې کوم سامسنګ کې نوی ماډل راغلي دي او یې ریویو به تاسو مخامخ کوو د خیر راغلي ودلته کې دا تاسو په سکرین باندې کوم چې سامسنګ الټرا کې کوم سیزونه دي یا تاسو ویډیو په شیر کوم نه خیره زموږ مخامخ کې په سکرین باندې درته د ویډیو شیر کوم نه خیره ویډیو ګورئ او زیات نه درته ګورئ سره شیر کړئ راځئ موږ سره فرنٹ کیمرې ده دا فرنٹ کیمرا ده دا موږ میډیا ورت کې ولاړو دي وخت کې او دا S23 تاسو کوم سکرین باندې دا کیمرو ته وګورئ او ریټ چې 1660 قیمت دی S32 دا موبایل نوی راغلی نوی ماډل سمایل دی دا خیره سامسنګ الټرا راغلی S23 دا سه په سکرین باندې شو کوم د دې کیمرا ته شو کوم د سامسنګ کې نوی ماډل راغلی دی مینیو شو دا کیمرا ده تاسو ښکاري کیمرا ښکارېږي دا کیمرا ده زومینګ ته ګورئ دا زومینګ دی کیمرا ته ګورئ نور زومینګ یې څه حد نشته دا سامسنګ ده الټرا S23 دا ورته دی زومینګ ته به وګورئ تاسو ښکارېږي سورې زوم کې دا زومینګ دی دا فلیکس لګېدلی دی نوی ماډل راغلی دی دا ټول سامسنګ ماډل یې پرتی دي نوی ماډل دی بیک سایډ نه ښیمه بیک سایډ ته ښایي دا چې سامسنګ یې کوم نوی ماډل راغلی دا پکې وی په پلس دی فل ماډل دی پکې چې کوم ټول په غټ دی دا پکې دا لکه چې پرو میکس کوم آیفون کې څنګه پرو میکس دی دا پلس دی او دې مخته پکې دا مینیو دی دا الټرا سامسنګ کې راغلی دی سامسنګ الټرا دا پکې ټوله کې مینیو دی تقریبا 979 قیمت دی او دې 1200 کې دی سامسنګ دی او دا 1659 باندې پورا جی بی دی یہ 512 جی بی دی 512 جی بی اور ریم پکې 500 دا ست مخامخ دی سامسنګ الټرا دا پکې نوی ماډل راغلی دی بیک سایډ نه ته مخه دا ول دې ته هم بیک سایډ نه تاسو ښکاري دا پکې وایټ کلر دی او مینیو دی پکې دا پکې پلس دی پلس ماډل دی پکې کیمرا دا سیم کې کومه فرنٹ سیټ کیمرا دا فرنٹ سیټ کیمرا ده او د بیک سیټ کیمرا وې ته شو کوم دا د کاری بیک سیټ کیمرا زموږ په ګری زیات دی ولته به د دوره سره راځم کوم څه ښکارېږي او دا نوی ماډل راغلی تاسو به سکرین شو کوم دا سامسنګ الټرا کیمرا خو د سامسنګ ډېره زبردست دی دا پکې دا بل مینیو درته چک کوم او سامسنګ خو ډېر پیژنم نه خو بس کیمرا به درته چک کوم دا کیمرا ده فرنٹ او د بیک سایډ دا بیک سایډ کیمرا ده
सॅमसंग अल्ट्रा न्यू मॉडल वाईट कलर फ्रंटा वीडियोज बैक साइड वीडियोज स्विमिंग सूरज के मादा चिता सरनंद सैमसंग के अल्ट्रा दा कम नए मॉडल लगा दे तो स्क्रीन मन शो कम और तो मार्केट के लगे दे दाबा की बिल्कुल ज़बरदस्त शेरी स्क्रीन दे होकर बिल्कुल सम नरक नाजुक शांति दे स्मेल दे रेटिंग है बाकी कलर नहीं है अपन 512 GB और 1660 कीमत दी नए मॉडल दे अदरी कलर दी बाकी यो शीन कलर दे बाकी यो बाकी पर्पल कलर दे यो बाकी वाइट कलर दे अदरी कलर बाकी नवी मॉडल की रावरी दी अदरी वाले में तो स्क्रीन मैंने शो कर खैर ख्वाहिश है सो ले रही बस बिल्कुल अवस्थे से पिन वसराम दी सैमसंग अल्ट्रा मीडिया वाट की देखिए मरीजों में गोरे बता जूम कीजिए पता नहीं कैमरा वीडियोस सैमसंग अल्ट्रा रहता है और अपडेट की बाकी प्लस कि मेरा फ्रेंड दे दो प्लस कैमरा होती है बिल्कुल आदि भी खड़े बैक साइड कैमरा की जूम क्वालिटी सरहद नहीं हो और कैमरा दबा की प्लस प्लस अब ये पर्पल कलर दा अल्ट्रा जी कम देनो दो शिनवाने कलर है ओडे कोले कैमरे वाले जो निकले दे जबरदस्त आया फिर पेन नहीं तो पेन मानी में कोई यूज़ कोई नहीं बिल्कुल यूज़ करे सैमसंग अल्ट्रा पर्पल वाइट दा सैमसंग अल्ट्रा दा प्लस दा मेन्यू नए मॉडल